دا مال بچ من کوم کوم چې شړیا بار ته بوسو کوم چې بیا زمرد راځین هغه بیا جدا بورې تا چو بار هینځو د خیبر پختونخوا سوات ضلع کې درې لوی د قیمتي کانو زمرد قانون دی چې پکې صرف د منګوري کان خلاص ته او حکومت یو شخصي کمپنی ته د لسو کال لپاره په سلپاسا لس کروڑ روپۍ پټېکا ورکړې ده دا جی د سیفټی په وجه باندې مونږ لګولې دي زمرد کان کې کارکونکي وای چې د منګوري په یو کان کې تر دریو نواخله سلور سو مزدوران په غر کې دننه د سورنګانو څخه زمرد راوباسي مونږ چې اوس په دې کم ټنل کې ولاړیو دا اته سوا او شپېتا فوټه چې دی نو بالکل سیده راغلی دی د هغې نه پس په دې کې مونږ مختلف شاخونه اغستی دي بیا د دې دوی میلارې فایده دا ده چې انکیس یعنی د خطرې په ټایم کې چې دی زمونږ سره د دوی ملارې په دې باندې مونږ خپل لیبر چې دی بلکل با حفاظت چې دی نو بهر ته وستی شو دا د سوات د زمردو هغه قانون دی چې د دې نه زمرد په خام حالت کې راوځي او دغه زمردو په بازار کې پالش کیږي او بیا د کالو ښایست جوړیږي د قانون څخه زمرد د خاورو سره راوستای کیږي او وروسته یې ځایي مزدوران په اوبو کې چان کړي او بیا یې ټیکهدار په مخصوص ورځ په کاروبار کوونکو د بولې په شکل کې خرڅوي مونږ دلته مال اخلو بیا د هغې مونږ دا پروسس کوو چې مونږ په خپل طریقه هغه صفا کوو او بیا هغه بیا مونږ مارکیټ ته راوباسو بیا د مارکیټ د پیښور نه د کراچۍ نه لاهور نه د دنیا د ټول سیمې نه دلته کې خلک راځي زمونږ بیا مالونه ګوري او هغه بیا مونږ هغو ته بیا مخکې کوو او په ښه ریټ باندې هغو زمونږ دغه کیږي د زمرد دکان ټیکهدار خالد خان وای چې د سوات زمرد په ټوله نړۍ کې ډیر قیمتي او د کوالټۍ په لحاظ سره اوړمي نمبر دی خو د بده مرغه د حکومت لخوا د قیمتي کانونه پوره پیدا پورته کولو پام نه نش برابر دی زمونږ یوازې د زمرد نه دی زمونږ په وطن کې الحمدلله روبی شته ټورملین شته ټوپا شته اکوامرین شته مختلف داسې ډیر نمونه دي چې یاره مال راضي هم نه خو په پاکستان کې ډیر داسې پریشیس سٹونونه دي چې هغه الحمدلله د دې نه ډیره زیاته زر مبادله راځي په مقامی توګه د سوات زمرد لوی مارکیټ پیښور او منګور دی مقامی کاروبار کوونکي په منګور ښار او پیښور کې په یو بل د قانونو څخه راوستای شوي خام زمرد خرڅوي او اخلي بیا چې لوی بیوپاری ډیر زمرد راجمع کی نو بهر هیوادونو ته وړي او د پاکستان په ځای د قیمتي کاڼي د هند په نوم خرڅيږي زموږ سره دلته کې کټرا نشته ماهرین نشته غا سکل پول خلک نشته نو دا بیا بینکاک ته یا دوبۍ ته لاړ شي چې هغه انډین یا کم چې کسان دغه دي تاجر دي نه هو والی نو هغه ولته بیا په جیپور کې ښه کټران دي خم په کسان دي چې دغه نه ښه جولس کې صحیح دغه پوهیږي په دې باندې نو هغه بیا خپل نوم باندې خپل برانډ باندې چې دی هغه کی چې اگر چې په انډیا کې نشتا زمرد 64 65 66 د خیبر پختونخوا د مدنیاتو وزارت لخوا تر لاسکړی شوی معلوماتو تر مخه دوی هر کال د ټولي صوبې مدنیات د پالیسۍ د سوري لاندې شخصي ادارو ته سپاري او دوی ترته ګټه تر لاسه کیږي د زمردو سپایي او مارکیټ کې په خنر خرڅول لپاره کال په کال نندارتون او کاروندانو ته روزنه هم ورکولای کیږي نیاز احمد خان مشال ریډیو سوات